والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. آیات مبارکہ کی پدا جز دا آیات مبارکہ باندې خبر شروع ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. دا خبره دینا کم خلق استدلال کئی چه خزا و سڑے پا عرص کی برابر دی دا ظالم دا عقل نوم منکر دے دا حس نوم منکر دے اور شریعت نوم منکر دے. یا ما په دې باندې خبره کړې وه چې کوم یو سړی زمانې د جاهلیت نه نه خبر زمانې د اسلام کې پیدا شو نو ظالم با د اسلام یو کړی راخلی ماتای به غلط ځای به لګی لگداغ کڑو نیو کڑی دادا چه اللہ دا خز او دا سڑی فرق ذکر کرو پڑیرو مورو کی لیکن چه جاہلو زمانی دا جاہلیت نا او دائرہ دا اسلام کے پیداو نو آغا جائل را پاسے دو او چکم جاہلیت اللہ ختم کرو نو آغا جاہلیت بیا جوندے کو استدلال کئی دو قرآن کریمنا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ چه خزا و سڑے یو دی دیگن مثالو نہیں بدعتیان کل کل را پاسی نو تا تا بوئی دا دا بوتان مبارک آیات راغلے دا بوت بچیا بوت بارک راغلے زمانے دا جاہلیت نا دا جاہل خبر نہیں کہ زمانے دا جاہلیت نا خبر ہوئے نو چاری بے دا استدلال نکو لے چا دا بوت بارک راغلے ولی صرف دا بوتانو بندگی شکو خلق و انبیاء تا چگه والی رامدد سے ہوتا ہے دا زمانی دا جاہلیت ننی خبر لکدنن زمانی کباڑیت بار کے ما بیا پرون پاغی سے مختصر خبر اکڑا نن فرقون ذکر کو ماتاس تویلیو حراست الفضیلہ دا شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید او دارنگی
تنبیحات د فوزان الفوزان دارنگ اصلاح خواتین تحفہ خواتین اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ وغیرہ آفرکون ذکر کئی مثلا خلقی امور کے فرق خضا و سڑی داغی دعا و بما بین کے فرق دے پا خلقی امور کے زنانا و تاما واری رازی اسألونک عن المحیز زنانا و تاما واری رازی سڑے مبرہ دے دینا سرنگ دنن زمانی یو جاہل زندق را پاسی وغی وی خضا و سڑے برابر دی او خلقی امور کی نمبر 2 زنانو تا نفاس رازی چھ بچے پیدا شنن نفاس ورد رازی سڑے مبرہ دے دینا بیادار یوزان لجدا احکام دی دہیز زان لا احکام دی آٹول پا خزبان نے جاری کی پسڑون نہ جاری کی دونن پاس زان لا احکام دی آپ آگئی جاری کی سڑو ہونے جاری کی سڑو تو انہیں پاس نرائی سرنگیو زندق را پاسی واغا داوئی چھ خزاو سڑے برابر دی دارنگی نمبر 3 زنانو تا استحاضہ رازی استحاضہ ورد رازی دہیز او دا نفاسنا علاوہ اغوینا مستحاضش سڑی مبرادی دینا دا غیبیا بے شمارا احکام دیا پا خزو جاری کی نپ سڑو سرنگیوں ملحد را پاسی وغداوی چه خزاو سڑے دا برابر دی کہ ورطوائے زان خامخا برابرول غوارے نزان نا چه کم دنو قادیانے جوڑ کا قادیانی وی پساڑو کی یو زیما چه دا زما خصوصیت تے بل سڑی تر دا حیز ندر آگلے وی ماتا حیز رازی نزدک پیغمبر دا ہوئے قادیانی ناشنا خبری نوری مشتا مزیدار اگبا پرتوگ نو اچولے پرتوگ بے کلا کلا نو اچولے کمیس بے اوگدو نو چه خزی بو ارلا مخی لرالی نو شرمیده با نو پرتوگ بے نو کمیس بے اوچت که مخ بے پٹ که شے بے اخکارا که ویزه شرمی کم دا غو خصوصیاتی دا پیغمبر دا ساروے دا پیغمبر یو رز دا سار مزل راغے محراب کے ادرے دا خز پرتوگ نے پٹ کے والا حضرت مقتدیانو بے خمنا لرے لرے ماز غز غلولی خجی بیا چه کم سڑے داوائی چه خزا و سڑے برابر دی نو دا دنن زمانی دا روشن خیال دیل پکار دا دی چه دی دا قادیانی کو نقش قدم باند روان شیلہ کا پل جملہ دی بل جملہ کے دل والا پکار دی بیا خصوصیات و سرد چه کم دنو ورمخامق شوا خصوصیات دے پکیم برائش بیا دے دیم چه کم دنو زان برابر کی اغیتا دیوئی چیزا یو میاش بماواری تا تے یو میاش بیزتے ہو خیزاو سڑے برابر دی زنا دے قرا پاسی دلی دی او کنجری را پاسی دلی دی او آغا زنا کنجری او کنجر دا اللہ بغاوت کئی 8 مارچ باندے پا کل پاکستان کے دا اللہ یو بغاوت شروع ہوئی
دا اللہ بغاوت شروع او کنزری او کنزر راوزی وی اللہ بھی سن لے آزادی رسول بھی سن لے آزادی دا خرافات او واہیات وی او دا خرافات او واہیات اللہ لاغے کے چلنج ورکی چھ گورے منگا نمانو تردی پوری چیو زندیق او ملحد او لاڑوا نو آگے وی اللہ چے قرآن را لے گلے دینو منگے منو وہ قرآن کے چے خضو سر نعوذ باللہ وی کم ظلم کڑے دینو منگا اللہ دا ظلم نمانو اللہ تا دا ظلم نسبت او دا کنجر او کنجری صرف دا غاڑی چے پا پاکستان کے دا اسلام دا قلا چرا پدے پاکستان کے بے حیائی راشی و فحاشی راشی اسلام پنن وقت کے دا نور ملکونو پا نسبت باندے پاکستان کے پا اعلیٰ سطح موجود دے او پاکستان دا مسلمانانو قلا او قلہ دا اللہ دے سم کی چکم کمی دی پکے اللہ دے داشت نروانے دا کنجر او کنجری دا دا آغا سیاسیان چکم سیاسیان دا امریکی غلامان او دا برطانیه غلامان دی نو آغای بوئی منکو بوئی خلقو ترباب او ٹانگ تا کور خو آغای خو پخوادا وی آیو نا چاہتا پوشو کو وی تا خو بدو روس چگی والی چی روس انقلاب او سور انقلاب نو روس خلال آغا خو ماتے او خوڑا چی ماتے او خوڑا نو اس بست سچل کے استا بس ایجنڈی او سیاست بپس چلے وی اس پر زما جنگ امریکہ کئی اس پر زما جنگ امریکہ کئی نو آ خدا خلق انچے غیر رباب تائید نکی او دا ڈولکی تائید نکی او دا علق تائید نکی او دا جینئی تائید نکی دا بڑواتوب تائید نکی دوسی چے بکے چاہد اسلام خلاف نکی او آدھا پٹکی او دا گیری خلاف نکی نوسی چے بکے دائی پدے ملک کے دا غواری دارنگ دا نورم ہر اغا سیاسی چاہد سیاست صرف او صرف دا خپل پیسو دا پارا شروع کرده و بس دا غیکار ده نو آغا مقصد دائی چی ارا مدرسہ بدنامشی لکا ممندو کم پنجابی پیخی شروع شو دا پنجابی مرض دا خطابر آلتا تارا رسد حتی چی دا ممندو گٹو تامو رسد دا ممندو گٹو تامو رسد نو آلتا کم یو سلینسر پیدا شو نا غی مدرسی سور کلا پا خوابا دا مولیان تدریس مدریس کو اغیب تدریس سارا کارو او فن سارا بیکارو پنجاب کیوں مو دلتا ہوں بیا پنجاب کے رو رو چکم دنو دا خلق پیدا شو چلاتے ماتے شوروک لو تکے بولا نورد لو خود نیمیدہ اشلے دوا نو نیمیدہ اشلے دوا چنگے دوا زیدوا پر سٹیج باندے نو آغا مرض دا پختانو تامرا تکے بولا نوردی او شلیگی و نیمیگی با نو سیاسیانو کم آغا شای شورو شای شلیگی و نیمیگی علیکہ شلیگی و نیمیگی صدا خو خبر سماو ککن نو آغا راگی نو آغام امیان رالا نو شلیگی و نیمیگی مدرسے سور کرو مدرسے ڈاکٹر ورم دا لگیا دی لدی پا پاکستان کے چی دا پاکستان کی دا کم اسلام دے دا دخل کنو والی و اللہ دی دا پاکستان دا مسلمانان او دا مدارس او دا مساجد حفاظت بلا خبرہ سلورم دا حمل چی دے نو دا خزو خاصہ دا سڑی جر دا حمل ندے پورتا کرے کمیو زندق او ملحد چی داوئی چی دا ہر سکی مساوات را اس تلغواری نو دل بیا پکار دی چی یو کال دے جے کم دنو او بل کال بیا جے کم دنو اغا بلا دا دے بیا کئی چے دا ملحد او دا زندق دا وینو دا دے بیا کئی
امریکا کې اخبار کې بیان راغله د امریکای یو کس چې امریکا کې د یو کس ډېره زیاته تمنا ده او سړی و چې زما تمنا دا ده چې زه د یو بچی راړم. ای خدای پاکه ناشنا تمناګانې شروع شو. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضکم علی بعض. نو هغه ته اپریشن ورلا کړو او دنه په خېټه کې ولا په اپریشن باندې د خزو نظام چې کم دی نو هغه سیټ کړو. دام لا څه تمنا وه یا الله. لکه دا نن سبا چې دا ظلمي کوم تمناګانې کوي د تمناګانې شروع کړي د غریب له چل نه ورځي دی چې را رواني نو ګیرې هم لرې کړي جوبې ته هم لرې کړي او اوږده اوږده ویښته به یې پرېښودي سړی دا شانته اول بل شان به رواني. سړی وایي چې خدایه پاکه دا پیغله د چا د کوره راوتې ده. سړی داسې ویره کې شي چې یا الله دا پیغله د چا د کوره راوتې ده چې مخامخ ولا داسې وګوري وایي دا خو د پلانکې غزویې دی هغه پلي چې پې ویشل هغه ډزې چې پې کولې نو هغه ډزې په دې شوي هغه چې را روانې نو ډایټنګ یې کړی او تنګې کپړې جوړې کړي او را روانې چې تو ته السلام علیکم نو هغه وعلیکم السلام ککه چې خیر راغلی چې خیر دا هم دغه تمنا ده. دا یې تمنا یې چې زه چېرته مستوره ولې بل شان به ګرځي د سړو اداګانې پاتې شو او د ښځو نخرې پېښې شروع شو. دا کېږي نو بیا دغه تمناګانې شروع شي چې ښځه او سړی یو برابر دي. دارنګې پنځم بچي له پی ورکول دا د ښځو خاصه ده. سړو چېرته پی نه دي ورکړي انا ورکوي انا به ورکړي. دا تمنا هم وکړو چې یاره ما سره دې چې کم دی نو داسې دی شروع یې ښځه سړی چې کم دی یو برابر دي. ځمکه اسمان یو برابر دي. توته بیکیاڼه یو برابر دي. ګټه لوټه یو برابر دي. دا کې سړی لیکیا دی ونی دی ښځه سړی یو برابر دي. مازغو یې کار پرېښودی د پیسو ازمولو دپاره مازغو یې کار پرېښودی او هغې دپاره بیا چې دی نو مولیان هم راپاڅي. نو مولیان کله دا مسله شروع کړي چې د مخ پرده نشته نو په مغولو کې خو یو میمو چې دا دې ته لر کړن تا پکې څه پرېښودل چې مخ دې ولا ښکاره کړه نو بیا پکې پوهېږي نه د قرآن باندې پوهېږي نه په حدیثو باندې پوهېږي خو غرطول کوي. تاجنا خوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر. دارنگے جسمانی زینت کے گورانو فرق دے. جسمانی زینت کے گورانو آغا فرق دے. ښځه با د سر ویښته چې دی هغه اوږدی او د ضرورت نه بغیر د هغې دپاره ویښته واړه کول او کینچي کول دا حرام دي. دا نه چې هغې سټپ بای سټپ کینچي کړي یو ټاکې دلته ورکړی نو بل ټاکې دلته ورکړی نو بل ټاکې دلته ورکړی نو ځان نه چې کوم دی نو نرخزی جوړ کړی. بیا دا نرخزی چې دی نو په غم او په خادۍ کې ګرځي او ډوپټۍ په اوږو باندې اچولې د امبرسرۍ میخه د ګوندلو نو دا د ګوندلو امبرسرۍ میخه دا په غم او خادۍ کې ګرځي او خاوند دیوس هغه ورته ګوري داسې ته ګوري چې زما ښځه څومره خوند کوي ستا ښځه څومره خوند جنت در باندې حرام دی حرام دی در باندې جنت بړوای دیوس او ثلاثه لا يدخلون الجنه. درې قسمه خلق دا به جنت ته نځي. یو په هغې کې دیوس دی چې دا ورته پته چې زما د ښځه کې دا نازیبا حرکات دي او د ځان غلی کړی سایه راښکلي دا دله چې وي که نه
د طالبانو له ډېر تکړه دی په ښځه چې کم کمزوري دی په طالب ډېر سور راځي په طالب ډېر سور راځي چې نور هېڅ کار نشي چې کور کې په سر سینډل وخوري نو بار راشي په طالب ورشي پوه شوې یا مدرسې پسې خبرې شروع کړي په سیاسي سټیجونو باندې د ښځې کور کې په سینډل والی دارنگ نمبر 2 جسمانی زینت کے فرق خزلا چه دے نو دا تزین او دا تحسین دا پارا غاخونو کیا کشادگی حرام دا دابن نکی دارنگ عطر و خوشبو لگول چرا لگئی داو لگئی او دا پورن راوزی دا حرام دا خزا چی دا نو عطر و خوشبو نشی لگولے چی دا پورا راوزی اس سڑی نہ لگے طول خزے لگے سڑی بدی کی آغا لگولے شی لیکن خزی نشی لگولے دا فرق دے دارنگی دا خزے دا پارا ریز ختمول یا ریز اصل دا حرام دی دا داغی دا پارا خصوصیاتو کرازی دارنگی دا خز دا پارا پلا سبان دے نکریزی آپ اخو باندے نکریزی لگول دا مستحب دی دا خز دا پارا دا سونے استعمال جائز دے لیکن دا سڑی دا پارا دا سونے استعمال نہ جائز دے سڑی بلا سوخ پہ نصر گئی دارنگ سڑی دا گیری نہ علاوہ کہ نور ویختا اگر چیری سے اغیلا محالا دا غدی نبلر کے لیکن دا سر ویختلر کولشی نور دا بدن ویختلر کولشی نو دارنگے دا غی دا پارا دیر سیزونا دا سیری زینت جسمانی زینت کے چاگا خز کولے شی جائزی ورلا لکا نکریزے سڑی نشی کولے دارنگے چے دینو دا سونے استعمال اگا چے دینو خز کولے شی سڑی نشی کولے یا دارنگے چے دینو دا سر ویختا اگا چے دینو خز نشی لرکولے بغیر دا ضرورت ناو سڑی لرکولے شی لرکولے شی دارنگ دا عطر چی دا خزبان راو جنو نشی لگولے و سڑے بے لگئی دا فرقون شریعت متوحارہ ذکر کری دی پردہ کی چی دے نوہم فرقونشتے دا فردے اگا فرقونا اغام شریعت متوحارہ ذکر کری دی مثلا خزبان دے پردہ لازمی دا دا سڑی باندې پردہ کو لازمی نہ دا نشتا دا خز لباس دا سے پکار دے چه تمام بدن ورلا پٹ کڑوی سڑی دا پارا سدا سے ضروری نہ دا دارنگی دا خز لباس دا دے دمرا تنگ نہیں چه دا تنگ والی دا وجنا دا غی اعضا محسوسی گی ہر یو کنڈا کپر جدا جدا اخکاری گی دا سے تنگ بنی پین شٹ بنا چاہی دا غیر پارا دا حرام دارنگے دا خزو او دا سڑو پا لباس کے فرق بکار دے چے مشابہت بکی دا سڑو سرنی دارنگے دا خزے ظاہری لباس چے باہر روزی نو آغا لباس کور کشش او دل کشش ندے پکار کور کے چھے دکا خائص کپڑے کی صحیح دا بار چراؤزی نو دا بدا سے لباس نا چاہی چھے آپ کور کشش ہوئی اکثر دے چراؤزی کا نو سا نا پیشنی بورکا دا نو آغا ڈوپٹا دا آغی بورکی دا پاس سکی پسر کی چکینے دے بورکا کے دن نظمہ دا سے کپڑی دی او دا ڈوپٹا دا
او کله کله د بورکې نه داسې لاندې راوکاږي که تاسو خیال کړی دا بعضې چې رواني د ډوپټور پسې داسې راښکلی کېږي دا یې په وس راښکلي هسې نه چې ته ورته وایې چې ترورې دا ډوپټه دې اوچته که دا هغې راښکته کړې دی لره چې خلک یې صحیح کړي چې ګینې ما شنې کپړې اچولي دي یا مې سرې کپړې اچولي دي دا به داسې نه سړی لباس ښکاره کولی شي د ښایست خو ښځه بار نشي ښکاره کولی د دې چیل او برکه به داسې وي چې پرکشش نه دارنګې دومره غټ څادر وي چې د سر نه واخلې تر خپو پورې دا پټه کړې وي سړي دپاره دا ضروري نه دي دا پرکونه دي دارنګې هغه څادر هغه چې غټ وي باریک هم نه چې دننه لباس نه ښکارېږي چې دننه لباس نه ښکارېږي سړي دپاره دا ضروري نه ده دارنګې چې کله د خبرو نه د فتنې خطره جوړېږي نو د ښځو اوازو بیا پرده ده چې کله د خبرو نه د فتنې اندېښه وي بیا د ښځو اوازو پرده ده د هغې اوازو چې سبب د فتنې وي نو بیا پرده ده سړي باندې دا څه پابندي نشته دارنګې د ښځو قرائت او نعت وغیره اجنبي سړي له اورېدل حرام دي الله دې پکې اتیا خیر واچي بلبل په باغ کې ناسته کوي دغه ترانه آ زمانہ بلا اوس د بلا زمانہ خبره بل شان روانه ده اوس باجیګانې تقریرونه کوي او په سریلی اوازونو کې هم لګیایي او په جوشیلي اوازونو کې هم لګیایي باجه لګیا ده نو باجه اوچتېږي را خلاصېږي بیا د هغې دپاره ویډیو هم کېږي بیا د باجې ریکارډ هم کېږي او ریکارډ بیا د شورو په میله کې هم غږېږي دا ځان نه کېجه جوړه کړې ده کېجه به لګیایي چې دا حرام دي او دا حرام دي دا حلال دي چې ستا د اواز بار راغلی دی او ټول خلته نه نور خو پرېږده خاص یونین کونسل کې ناست نعتخواني به نه کوي دی به وایي هلکه دا اواز کوم ځای نه راځي جي دا من کره جینکۍ دا جمع شوي دي من کره نن ختم دی لوډ به ورته لګولی نو هغه لوډ وایي وړوکی لوډ دی وړوکی لوډ یا ټوله محله اوري او بار ورته هلکانې دی به چې کمدنو خرد خرد جوړ کړی نعتونه به وایي ختم دی دا ولې نه وایي چې د ختم کنم د موس په بانه تاریخ خورم دی د موس په بانه به تاریخ خوري هغه بار غواړي چې کوم په بازارونو مینه بازار او دې کې ګرځي او خو پرېږده خو دا ته تاسو جوړ کړئ دارنګې د ښځو د نوم د اوم پرده ده هغې نام فتنه کله کله جوړېږي نو د ښځې نوم دا به پټ ساتې دا نه چې د ښځې نوم هم مارکیټ ته راوباسي دې راوښکلو ته ضرورت نشته احوت دا دی که ته دا ما چې امهات المؤمنین نومونه خلکو زده کړل امهات المؤمنین کنه نو ته ورته خپله ام وایي امهات المؤمنین زما استاد هغې معامله جدا ده وایي دارنګې د ښځې د هغه ملا وغیره دا به د خپل محرم په مخ کې هم نه ښکاره کوي دا خپل محرم په مخ کې به هم نه ښکاره کوي سړو باندې دا پابندي نشته داسې ډېر فرقونه دي بار کې اسلام میں عورت کا مقام بیا وګوره یا ما ته کوم کتابونو حوالې ورکړي د حج احکامو کې هم فرق دی د مونځ په احکامو کې هم فرق دی نو د مونځ په احکامو کې هم فرق دی
दाज په احکامو کې هم فرق دی نو چې کم فرق دی نو هغه فرق ومنه دا موایا چې ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف چې څوک د دې نه هر څه کې مساوات ثابتوي چې ښځه بار روزي ښځه چې کم دی نو هغه په هر اداره کې او په هر محکمه کې دی او دا د هر څه کې یو دا سړی یو برابر دی دا د الله رب العزت دشمن دی او دا ملحد دی او دا زنديق دی ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف دا مطلب نو وللرجال عليهن درجه